بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم څنګه ښه جوړې ټیک ټاک کې یره دا چې کوم منډه فیصلو والا کنه ډایرک خپل ماته زله خو الله خیر کو نو دې ته وای کنه وی جلدی کا کام ڈیش ڈیش کا ہوتا ہے شکر ہے میں وہ نہیں ہوں ماں پکارو کنٹورنگ اب کنٹورنگ تھا اسے پتا ہے جی کنٹورنگ دے سلک دیر مونگ لے پکارو چا فیس پر سی دلی وی دے چا چی دے دا سلک ہوندے خیستہ خکولے دا شنگر پوزے وی ناغی دا پارے دا کنٹورنگ او دے شینو ضرورت وی یا چی دے چا فیس دیر غٹ وی لے پا دیزے کی وقت دا سلک سے کنٹورنگ کی نما سار پا پوزے کنٹورنگ نو کرے نما تے ضرورت ہو نزکا ماں کنٹورنگ راو صحیح شو څنګه ښه یې هفتم څنګه تیره شوه ښه ښکلی تیره شوه مزداره تیره شوه دا ماته پوره یقین دی چې ښه ښکلی په مزو کې تیره شوه او نن ورځ به هم د ښایسته وي ښکلی وي مزداره به وي ځکه چې کله زه او زما مزداره روز خان وي نو بیا هغه ورځ هغه شو ډیره زیاته ښایسته وي او د اختر هلې ځلې هم را روانې دي یعنی غټ اختر را روان دی یو سور وځي دي ساروي چې دی نو ماشاءالله خلک ښه ماشومان اکثر وي که نه چې ساروي د مخکې نه راوله ځکه چې هغه ماشومانو له خونو کې چې لاره کې وګرځو راوګرځو خوراکونه خو ساروي هم نن سبا ډېر غصهناک دي نن سبا څه شروع نه ساروي غصهناک دي هغوی ماله به خواله نه راځي داسې ده که نه روز خان اسلام علیکم وعلیکم السلام او السلام علیکم ټولو کتونکو ته او سره د وایي ډېر دعاګانو چې الله پاک دې دا نور ویک خو به ښه تېر شوي ویکینډ به ښه تېر شوي خو راتلونکي نورې ورځې هم ښایسته په خیر کلي او سره د اختر څارو خبره دې وکړه مینه قرباني به کې دغه په میک اپرو کې موږ دغه فریاد جوړلو چې الله دې خو ما هغه زما سره نوره مسله نه لیکل ته اوس یو کس لور کې کنه چې دا دومره دي او په دومره به راولې زما ورور چې دی ته ولکو لک تیور کې نه بده یو نیم لک راولې نو کو یو نیم لک تیور کې نه بده د دوه لک راولې نو ما سره هغه کیس ولټه دي او چیرې ولې نه بیا وای دومره راوس بس خبر روانه خبر نو دي زله نقد چغ دی یو ور کوم ته نور ته پوښ کار دی پوښ کار دی پوښ دا لایف واورا دا ډے ټو ډے از ګډ ډے ها یس اټس ګډ ډے هو سېډ ټو ډے از ګډ ډے ګډ ډے ته کنه اچھا ای تله دوه شټه تنو پتا ہے نا ما خو لکه کار وای خپل اس کر دی روز پیاری لگ رہی ہو ریڈ اینڈ کلر دا بلیک اینڈ وائٹ شی کلر ریڈ اینڈ وائٹ شی کلر چ دینو دا گرین کم کم وائٹ شی کم کم وائٹ شی پکار دے گورا ما تا تا مینا ویلی دی کنا ماشاءاللہ لگو گورا دا میچنگ لگو خائی جی نا مینا میچنگ نا میچنگ ماشاءاللہ ریز لانڑ ملتا نمان رکھل ڈریس روڑے کلر ماشاءاللہ پریزنٹیشن دا ڈیر زیاد لگا آئی کیچی دا ډیر زیات کوم کوي ډیر زیات نو لکه په کار دی چې مونږ خامخا اوس بل خبره ده چې مونږ په ټي وي باندې یو میډیا باندې نو بیا خو آی کیچینګ کلر ګرومینګ راشي خلک او هغه کې وخته هغه کې میک اپ خو صاف کولی لوک ځان ته ګوره خولې خیر نه یې چلو بس بس ډیر زیات سترګې مته او دانی زما سترګې کار دی دانی چې باډو کار وي باډو دی روغ ورځي کې چلو چې مونږه د اختر خبرو کوو اختر کې اکثر اوس د درې سلو ورځې پس په جمونه بنشي جی جمونه م بنشي خلک ورک اوټ او دا شی نه بن کې په دی وجه چې بس اختر هلي زلي دي بیا یو هفته الموست د اختر چټیا نه شي ټیک شو خو پاره کې ډیر کم کسان بداسي چې هغه هیلت کانشس وي هغه بل خوراکو کې کم بوخري یا بتیکو خوري زیاتر خلک وي کنه بس یهی دن ہے ټوټ پړو ځکه وی سبا کې قیامت نو اغا فیٹس ډیر زر بیا لګی دا غوخه بیا فورن مونږ باندې واپس چې ډیر راشي مینا دا څه چل دی کنه چې خوراک واسم اعتدال سره پکار دی کنه لکه ولی به قیامت راځي او ولی به لکه د خوراک د پاره اخو اټل دی هغه خو پرې دا خو به خامخا یو رزوی خدا دې چې کم از کم خوراک د پاره تاسو هغه اخري ورځ ځان ته جوړوي ځکه چې اکثر تاسو ګوره نو د اختر په ورځو کې یاغې نه فورن بعد خېټه خرابې شي یو دم خامخا هیزا فوډ پوایزنینګ ځکه چې غوښه خوراک ډېر زیات شي نو مینا ګوره اوس دا خو نه ده کنه چې لوی اختر د نو ته په ناشته کې سیخونه خوره او ته په هغې نه مټ کې مخوره او بیا په لنچ کې مخوره او بیا په آفټرنون لکه پوره ورځ کې څه ضرورت دی خو یو ټایم ځه بنده یو شی داسې پوخ کی چې هغه وخوري او بیا نور د هغې نارمل سبزیانو انټیک سره لازمي نارمل د هغې چې کم انټیک دی هغه ساتي کم چې عمده تاسو ویلې دالونه سبزیانې بینز چې کوم زموږ دی لکه کورخې شوې ده دا ورسره ورسره اغستل پکار دي ځکه چې یو ټایپ خوراک او غوښه ګرمه ده ګرم خوراک چې دی هغه چې ته کلم خورې او بیا اخترم د خیر راغله غوښه هم ګرمه ده او وړه غوښه خود ده ګرمه ده او بیا په شکل کې اخترم د خیر راغله نو بیا لکه دا ټول موسمونه بشرا یوځي کیږي او هر سمه ظاهره خبره ده د سټمک بس حال وي
ماستا ور سره بزیات استعمال وی لسی شو خیر په شکل کې وی لسی د اسکل پکار دونا وی چې دا بیا جوړونو کې د دې یخواله کینی او وی دومره ګرمي دغه یخواله به جوړونو ته نه نوزیره خونه نه جوړ دا دې څه خبرې دي مینا لکه مشرانو په خبرو کې زم لکه بازو کا تو خاندم خو چې کله ز بیا غشزونه اوس فیل کوم کنه نو زم چې یس دا زمونږ مشرانو چې مونږ ته کم ویلو دا خبرې رښتیا وي ځکه چې دا غي سبق نو ویلې بډ دا غي ایکسپیرینس دی ایکسپیرینس نه دی مطلب دا چې صرف ماسته خوراک کاوا نیمبو دا شین استعمالول پکار دي کوغه ډیره زیاته خوره ظلم نه صبري ظلم نه صبري او فریجونه مټه کوي ها د چکن غریب صدا په غریب وي شي چې کوم د خپل صدا په خپل وي شي تاسو چې کوم بچ شي موږ اکثره ډکو والا پات شي هغه درې سي شي کنه دا چا دا چا ناغه الکه میکس وي خټیک ټاک وي خواغه پته نشته اکثر دا سوشي زموږه ایسه کې اډو کې ډېر نه لې پاتې چلو جی مینا دې روز سبا کو جانی ایکسرسایز بس سٹارټ کو وارم اپ بس سٹارټ کو زکه چې دا خو ډېر زیات تا پته ده لایت لایت وارم اپ ایکسرسایز ډېر لازم ملزوم حصہ ده نو پکار دې چې بلکې زه وایم چې ګوره د اختر لمنه روز ټف وي ګرامر روز ټف وي بالکل باقي تاسو چې دین ارلی مورنینګ پاسې د خپل لایت لایت ورک اوټ کوئ او کو بیا خوره تاسو پته یاو واک کوي لایت لایت ورک اوټ کوي او بل دادی کا اختر دی چھٹیاں نه دی نو یوټیوب خو چرته تل نه دی چینل راواړه وای ولې دا ساده شوګا نه خیبر ما سو ویل چې شو راواړه وای او هغه کی خخ کولی چې کم ایکسرسایز غواړي ټول چې دی هغه خبره د کلونو کلونو ایکسرسایز چې دی هغه پراته دی او تاسو خپل ورک اوټ کولی شي صرف یو 5-10 منټ راوستل دی کنه سو دوه ټایم خو نه دی بس خبره به ختم شي اینڈ یو آر ان صحت وا ایکي غلط دا ماتا ته ډېر عربي یو آر ان صحت وا عربي انګلیش او فارسي ټول مې درته یو ریمکس جوړ کچمر است کچمر است خو کال کوي شه اینڈ وا د روز نه د ایکسرسایز د هیلت د ډایټ سهم قسم تاسو پرابلم وي تاسو ایزیلی اغه ڈسکس کوي شه او خزل اړه ډمبلز ته ډایرکټ ا یس ډمبلز ترالو زکه چې نن بدا ویټ ایکسرسایز کو ډیر ورځې وشو چې مونږ تش ته ویټ ایکسرسایز نه دی کړی اچھا جی بالکل با بیا تاسو ته وایم چې ایکسرسایز چې تاسو کوي او تاسو سره ویټس نشتا لټ سپوز نو تاسو د اوبو بوتلې یا لکه مینا په دیو خاندې خخته پکور کی وی هغه تاسو دا د پزې استعمالول شي خخته دا دی ویټ خو خستا غنن سبا پلاستیک هم مزدار ډیکوریشن والا ډیزاینینګ شاپر ملاوی گیا او ته واچو او چاته بس په دې کې دنه خخته دا کو غصه در اغلا ور ویلا بس ویلا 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 نه نوتی اچھا مینا او ماغه سر ریپټیشنز دی او ٹھیک شو خمزدار فل آرمز ورک اوټ ته اپر آرم شولډرز اینڈ ساسو بیک بلیډ چکم دی اغه دا پارا ډیر خپل ایکسرسایز دی لکه بره باډي ټول دی کې انکلود دا انکلود دا سر ترخونو والا ایریا د شاد د ملا د پټی چی دی او چیسټ دا ټول پدې کې انکلود دی اچھا مینا ان هیل ایکسیل چی دی د دې ډیر زیات لکه یو ډیر خې امپیکټ دی چې کله ته ان هیل ایکسیل کې لایک ستاسو سره سټیم نه ډیولپ کیږي سټیم نه ډیولپ کیږي او انزایټی چې ده ختمه بالکل کمیږي بالکل دا لکه زتا ته هم شرطین چې ستا وای چې دا تاسو هر مونز د پس 20 ټایم چې دا تاسو په جاري ماس کې نه خو ریلیکس لکه هغه ټایم ریلیکس هم یو هغه زه ریلیکس وی مینا مال خوب رالو من در نیندرې پیاری ہے نیند کنا خوب خو ما ټول شپنه کړي مل مانو ها ای سچی مې بس غل شا نو مل مانو چی وی بیا خوب بس خالي کوڑی نو مبارکہ دیو بس ای دی اگے میں کچھ نہیں کہہ سکنی بس نو تو چې دا اسویلی علی لګیا ہے کنا نو زه بس حالات خرابی کی او سخ خوب رالو حالات خرابون نیندن شدید and one the 2024 sets جی. I think enough thi bilkul repetition aur dekhi dai kana chikala beginners vi laka navi ka san chi vi aghi khair de 20 pore da counting chi de aga kul shi aur baz da si vi chi navi ka sanam chi vi aghi do nakh kul exercise ki
چه مونږ ورته پخپل هم حیران شو چې دا خو کوي به همدغه که نه سلو سلو بالکل سلو او ډېر ښکلی طریقې سره هغې مینا ایکسرسایز وکړي اچھا جی اگین چیسټ او جی دا نن خو ټول ورک آؤټ دی دی که نه اوپن بکو او د لاسونو پوزیشن ته وګوره اکثر خلک چې دی نو داسې کړي وي داسې نه دي داسې دی اصل کې داسې چې وي لاسونه البوز چې اپ وي نو دې سره ستومانی زیاته کیږي لکه دا ایکسرسایز چې دی ستړي کیږي ډېر دې سره ستړي کیږي اوس دا چې دی اسانتیا لپاره دا وکړي دا کامچور کامچوري نو کامچوري به نه کوي که نه دا ډېر سخت دی دا زم ډېر داسې په کامچوري کامچوري دې سره دا شولډر اسپیشلی دا بیک شولډر نه دی روز فور بیک شولډر او مینا دا دا کم خوږي ستا چې کم دا پوره چس پورشن چې دی دا او ستا چې دا اوږی دی ولی دا او بیک دې ځای کې چې کم غوښه راځي یا چربی چې راځي دا ایریا چې دا دلته دا دې لپاره ډېر زیات ښه دی ډېر زیات انتهایي چې کم ځای غټ وي او د هغې ایکسرسایز کې بلیو وکړې ډېر تکلیف دی وي خو چې کله همت نه بیلي او کې ستا چې کله فیټس سوځېدل شروع شي نو هغه بیا په خپله سړی یوز ټو شي وسره ټو او دې سره مسلز هم ټایټ کیږي دا لوز مسلز نه دي لوز مسلز لکه ستا دا سګي سکن چې دی بعض خلک چې دي هغه ډایټو کی او هغه ورک آؤٹ ورسره نه کوي نو هغه کې بیا ټول نه غټه مسله دا راځي چې دا هغه سکن چې دی هغه سګي شي هغه بالکل لوز شي او خوځېدل سٹارټ شي نو هغه د پاره چې دی دا دمبل شي دی الته بیا خپل رول چې دی هغه پلی کوي خامخا لکه هغه وی سٹارټ چې کې نو ورکوټي ویټ نه بیا یو هغه نه لکه 1 کی جی نه 2 کی جی نه 3 کی جی رو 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 با دا به تاسو انکریز کوي بیا کنه نو هغه سره دا شي چې ډیر زیات ظرف دا دا زین والا فیټ سٹایټ کیږي چیسټ چې دی هغه مسل سٹایټ کیږي ټمی چې دا هغه ټایټ کیږي ټایټ کیږي نو خدا بل دا چې وی ټمی با لاند رخ کې به بالکل رخ کې با نو هغه کې دا شي چې کم مسل چې دی دا ټمی هغه ډیر خولي طریقې سره سٹریچ شي اوکے اچھا مینا دا هم دا اپر باڈی دا جی دریم دے ٹھیک شو جی آو دریم تھری دیکھیں اس گورا کم کم مسل انوالو دے بیا ہم آگا شولڈر را لو بائی سے پمپ کی را لو ٹرائی سے پمپ کی ٹچ شو ٹرائی سے پمپ کی ہو دے بائی سے او دا ٹرائی سے اچھ دالان دی ٹرائی سے پتے او دا او دا ٹرائی سے او زمان ٹرائی سے دیر خوختے چھ جوڑ ہوئی لکا لگ بہو خائیو اتو خائی جی پلیس دا جی او واق تبائی بس یہ دکھا نظر کڑی دا ٹرائی سیپ دکھاؤ ذرا سا جی ٹرائی سیپ چیک کرائے دے تا ٹرائی سیپ پئی دا چکلا دا جوڑ شی پس دا دا ارچا خو خلی تو تا تلے کر کے وہ نظر آئے نا زکا چی بینگ فیمیل دا چی دے ہر سوک نا خو خی میرے چی جوڑ شی کا نا خو خیر زما خو خلی دیکھ ذرا مسل نو دیکھ ذرا مسلے ہیں یہ مسل نہیں ہے لختی لانا تیرے تے کمی تو میرے تے لعنت تے جی ادھر دیکھ اے آ گیا تیرے سر پہ نہ نہ جانے تو اے پیار والا لعنت تھا وہی یہ مسئلہ ہے مسئلہ نہیں ہے 8 7 بس کر پہنا تو نے زیادہ کر دی ہے 5 4 3 and 1 2 and 1 زبردست یو چا غدا سی غدا سی شاتے چا غدا سی اغه اوس دا دیتا ته څنګه پتا وا هاي ته کور څنګه زما وای نو جو ټولم د دې سی روان دي نو د کو پکې خام دا څنګه ناراض دا غټ شټ چې د چا اچھا او دا اوس خوش وا چې ډیره خولي خبره مینا تا وکړه دلته چې د چا چربی وی دې ځای کې دا ایریا چې دا دا ډیر زیاته بدی لګی مینا او ډې اوغه سره کته خیال وکي نو زنانه داسې شي او خوب شانتي روي مېلی او کفي مېل وینو داسې کوب راوتی هنچ ور لکه ورته وی کنه نو دا زه غوخه یا فټ ته پارا ډیر خول ایکسرسایز دی دا زبر لګ داسې شو ٹھیک دی اپ صحیح ہے دا دا اپ داون دا د سټ د پارا سپیشلی دا زینم پکې راخ کلی چای سه پم پکې رالو بیا دوباره سټم رالو او دې سره چې دې ته کله دا چې کې مینا دې سره بیا تا ته فیل کیږي چې یس دس دس سوزي دو والا سوزي را واغشتي شي خدای چې دا چا په سټ باندې غوخوي هغه به زما په خیال وي دنه من چې دا ریګولر کوي ویلی به بالکل 8 او ډېر به دي ښکاری واقعي چې دا د سدل سره غټه مور 9 8 7
six depend on you guys cheta usda 30 sets chede dre kaveshe the 24 kaveshe and one the 40 do kaveshe bilkul na depend kai sta so khul power bande chita so laga sona strength ki hai aur ta so sona bas khalak da si bhi che mashallah mashallah one go ki agi 100 ki one go ki meena one go ki no aga be sona laga da aga sona effective bhi aur ka ta so beginner se no ma be ma repeat ve ma chita so khair de der minimum na start ho ke 10 na wo start ho ke aur be 50 taze 50 na be 100 taze no age ke dai che sona ta so increase ka ve aur mak ke ze no aga umra bas ta so zahir khabar da mas بس زیاد کار کئی فیٹ چھ دی اغه بس وزی او استاسو مسل چھ دی اغه بلڈ کیگی باز خزر ازی اغه مینا لک ویٹ کمول لا یا زیاتول نہ رازی اغه د سٹرنگ ٹریننگ لا رازی سٹرنگ ٹریننگ دا وی چستا مسل چھ دی کل لوز شی تو فیل کے بار بار کرامپ پروزی ہا وہ کیگی ایگزیکٹلی اغه پٹی رکھ کلی شی پٹا چھ کل ووڑی ووڑی رکھ کلی شی رو پٹا ووڑی دا بریک نہ پس وتو ہے اچھا چلے جی ووڑو کے شان تے بریک اخلو چرتا مزے ویلکم یو زلی بیا د خیبر سحر لایو د پی خبر نتا سګور ز روز خان یو جی روز خان خبره کوله چې پټه مسلز لوز شي مسلز راخلی شي یا مسل ووري دی شي اغه د دی وجه نه کیږي چې کله تاسو مسلز ډیله شي ڈیلر شی مینا اور بل داد چی داغی ورکنگ نہ کی گی سٹریچز چی دی سٹریچز اس دیر اغٹا مسئلہ در آتا پا شو کی چیز سٹریچز آغا سی نشم کو لے دلتا بٹ سٹریچز چی دی آغا دیر زیاد انتہائی دیر خر رول پلے کئی استاسو دا باڈی سٹرینت زیادو لکے استاسو پٹھی مضبوطو لکے خو خیر چلو کنم دی دا چی سونا ایکسرسائزز دو کوم لگیا ہے مگا تاسو نارملی دا ہوم کوئے دے سر موم استاسو دا پٹھو کی دیر زیاد خر لکے سٹرینت بفیل کوئے بلکی اور اس مدازیوں کچھ ایک کل آغا کول ڈاؤن ٹائپ کیے گی کنا نو هغه خو هغه کې خو مسلز ټایټ کیږي کنه نو هغه به سر یو ورځ به بیا وکړو کنه نه خیر دی هغه ځکه ور سره وایم چې لږ ډیر کوشش ته ما دادې چې دا څه نه څه کومه چې لکه کم چې زما خویندو ته څه نه څه فائده خو خامخا ورته رسېږي کنه همینا لږ شانتې بندن به کاف مسل په سترینت باندې ما ته رایا چې چلو دا زما ذهن کې نو بټ رایا چې مونږ به کوو دا چې کم مسل دی دا د سپینو دا سپینو دې سپینو دی او کله چې توري بیا د دې نوم سپین نه سپین نوم سوري یار ما ویل چې توې چې سپین نو زه خوشاله شوم گای بینس کی زبان میں اس کو مچھلی کہتے ہیں مچھلی کا گوش او ډیر لذیذ وی لذیذ وی خود زمونګ په پختو رغه کې دې ته سپین وی سپین ها او چلو ٹھیک ہے بیا نه وایم اچھا جی دې سره په داسې کوي چې بالکل سٹریټ بود رہے گئے ویټ بس تاسو په لاس کی وی هغه په داسې په شولډرز کې دے او داسې اپ واو او دې سره کوم ریلیکس کیږي دا او اپ لکتا صبح لک سات د پارا ځان جمشید علی خان صاحب جوړا وې شیاغي بیمار دی الله دې ول شفا ورکي ابل رزم سر خبرې شي وې اچھا زکه چې موږ شو ریکارډ کول نه نو پکې نو دوی بیمار دی مو ته کال کو نو بیمارو الله دې ول روغ صحت ورکي الله دې ول شفا ورکي خدا دا غي یو کامن سټایل دی کنه چې ولاړی غیم داسې کوي دې مطلب ته دا غي سپین چې دی اوبه ډیر مضبوطی ولې چې غیم داسې سپین په دا غي ډیر زیات شو چلو جی بیا خو پکار وچ نن وې پدې شو کې را سارا غریب بیمار دوا ته کوي چې صحیح الله پاک دې ولا صحت ورکړي درته شو چا کړی دا خو مفتي صاحب کړی get well soon get well soon get well soon dad الله دې خکا 3 2 او دا هر یو کس کولی شي کنه هر یو مینا دې کې لکه ساغه نشتا داسې اوکے 1 2 لکه په پنځه بغرځه کنه له د سر کې 5 هیل با اپ شي کنه 6 7 8 9 10 1 2 3 4 او نه صرف دا یوز پکې دا تایزم انکلود 7 جی جی پورا لیگ دی کنه 9 اینڈ 10 دا با لکه هغه خبره چې 10th پورې چې سوکو کی لکه 1 نه والے 10 پورې چې سونا کاونټینګ وکي تاسو ته بخپلا اندازو شي چیرې زما سونا پرشر چې دی دلته ډیولپ کیږي لګیا دی ډیر زبردست ایکسرسایز ضرور وکي تاسو بخپلا ائیډیا کیږي چې لکه ډیر خس سترنت کې زما پټي چې دی رواني دي اوس ازو خپل لاس ایکسرسایز تا بیا بلک شالته په ډایټ خبر اوس با دا خدا چې ایکسرسایز دے دا د چا چې کندو کې پرابلم دے دا نی پرابلم چې دے چا هغه بدا ایکسرسایز نه کوي نه به کوي نه هغه بدا ایکسرسایز نه کوي ٹھیک شو اوس به زو داسي
دا وان ناغي به بس سمپل کوي کوه ته خېبه ناغي به زو خېما 2 3 سکور سی کنه 4 جی دا سایډ ود ویټ لک په داسې کم چې لگاوا 4 5 6 7 8 9 and 10 داچ دې ستا فرنٹ تھائی بیک تھائی ستا نی لکه موبلائز کولولا دا ډیر ښه ایکسرسایز دی او ډیر زبردست ایکسرسایز دی دا ما مسل پکې ټول چی دی سونه مسل چی او ستاسو کم شولډر بلیډ او کم چی دا ستاسو د چیسټ تلتا مسل دی ستاسو بایسپ ٹرائسپ اپر آرم شو ستاسو کاف مسل شو اوس تھائی چی شو دا ټول مسل چی دی دې کې رالل او ټول دې کې انکلوډ شو اوس هغه کس چی او سوري کسان چې کندې نشټیټې دي نشټیټې دي هغه د پاره با تاسو دا ایکسرسایز کوي دا وان خویټ کوم دي زیک جی ویټ هم دلته څه کا چې دا مونږ پرشر ډیولپ کوو اوکی پرشر اوس دا کا بالکل هغه ویټ ته بغیر چې دا دا او کی ټیک دا فرق کوي دا سم بټ لکه مونږ وایو چې لکشان ته نور هم پاتې کی دغه بچې په بالکل دوره د دوره د مو په پښه چې لکه ګور کو خو دی غو نه دا یو دمبل در غزي دي شي د باندې 3 4 5 خو فرند وکي کنه 7 8 9 and 10 دیکه دا ته چې دا غي ورک اوټ نه ورک اوټ شي مینا او نیر هم نه یوز کیږي او خر ریلیکس لگا ټول دا غي چې سونا هډ ټو ټو دې دا کار به شي ٹھیک اچھا اوس تاسو د ټول ایکسرسایز کیو کتل چې د کی زما بیک انوالو نو لکه دا چې کوم هغه د چا شټی کا دے یا د چا سبل د دا بیک لمباګو دے یا کا وات ایور چې کوم بیماری هم دا د بیک خاص کر نو عاملا تیر والا نو هغه چې دا ټول ایکسرسایز چې دی هغه ایزی لیکول شي اوکی هغه نه ټارګټ نه نه هغه نه ټارګټ کیږي ځکه چې موږ ټول ولاړی ایکسرسایز پر د لاسونو رال یو نه خو والم دا چې په والم چې رال نو آی کیم بیک انوالو نو او چې نی انوالو هغه ما ویل چې نی والا باغی دا ایکسرسایز نه کوي اوکی لکه دا د کسان لپاره بهترین ایکسرسایز چې دا چا بیک چې دی هغه انوالو دی اچھا کم پیشنٹ چې دا سې دی چې دا غي هارت چې دی زغا او داغه یا مطلب چې کم د هارت ډیزیز دی چې کم تکلیف هم ورته دی اغه د پارا داس ایکسرسایز ضروری وی چې اغه کی های انټنسټی نه وی لکه جاګینګ نه وی لکه ډیر داس چې په سا په کې نه خيږي یا هارت چې دی اغه زر زر پمپ نه کوي نو اغه کی دا ایکسرسایز مطلب تا ما چې ډمبل سره کم موکړل سون ایکسرسایز مو نه د هارت پیشنټ چې کله ټریډ مل کوي او کله منډه کوي او کله راکې دا نه دی کول نه نه بالکل نه دی کول پکار دا و تاسو خپل ډاکټر سره التا پورا فل هغه ساته چې بي جي ز په ټریډ مل خېچم لګیا ما او زما سونا لکاغه پکار دی لکه داغه مطلب اوس چې زو سوې ما چې هارت پیشنټ لپاره تاسو په ټو ساته اوس ما ته دا ائیډیا نشته چې اوس کتون کو کې دا هارت پیشنټ چې دی هغه سونا سیویر دی سونا هغه مینیمم کې دی سونا میکسیمم کې دی څنګه لکه داغه س هغه جوړیږي نو ځکه ځان نه دا وینا چې دا ندی کول پکار تاسو خپل ډاکټر سره کنسلټ کوئ چې بې زه اوس ټریډ مل کول غواړم یا زه داسې چې کارډیو کول غواړم نو هغه بس سونا سترنت کې کوما او هغه بس سونا ټایم د پاره کوما یا ټریډ مل چې دی هغه بس سونا په نمبر باندې کېدم یا ټایمینګ باندې کېدم یا دا هغه سپیډ باندې کېدم چې هغه ماته نقصان نه روز لکه دا خبره وانس بن شي یا یو شی بل شي کنه لکه اکثر مونږ وایو چې یو سیست د سپیډ سره وب په ورواچه یو شنه کولاو شي کنه نو آیا دا لکه ساينس دومره ترقی لا نه ایجاد کړی چې لکه ډیورینګ ایکسرسایز یا وات ایور چې هم دا سی شي وي هغه ته دومره فاست کې چاغه فاست نه سره هغه پمپ کولاو کی او کولاو شي پمپ کې نه نه مینا دا دا سدا چې سدا ډرین نه لای خو نه دی کنه هغه شانته دې دا پارا خدا سدا چې اوس داغه بلاکیج څنګه دی داغه بلاکیج څه حیثیت لري لګیا دی ٹھیک شو نو هغه زکه تاسو هم چې دا دونه سنسټیو ایشو ده کنه چې زم داسې خبره زما د خلې نه غلطه لاند نه کی چې هغه یو مریض یا هغه پک نه کی چې خدای مکه سره نقصان جوړ لکه مریضان چې سومره دی د ډاکټر نه باول ته پوس کوي چې تاسو ډاکټر تاسو اجازه در کی نو تاسو کوي چې کو ډاکټر تاسو چې نه تاسو بدا سه هیڅ سم نه کوي نو بیا بالکل ځان سره زیات دی برین هیمریج بیا خطر وی دی کی
अच्छा उस पुश वकना देखे ब्रेन हेमरेज खतरा भी खो टोल लका रिलेटेड दासे तकलीफात दी छ आगा मुंग चरत हम यो वर्कआउट शांति गलतियों को आगा मुंग त द टोल उमर यो मसला जोड़े देसी नो बस आगा खबर छ आगा कारो के छ कम तासो खत पूस कड़ी भी تاسو ته پته وی خاص کر چې کم تاسو خپل ډاکټر دی چې لکه تاسو ریګولر چیک اپ کوئ نو هغه تاسو هیستری معلوم وي چې وای دا پیشنٹ چې دې زما د دې دا د هیستری دا د دې دا ټایم دا چې لري ویډیو دا روز اکثر د مسلز وړي کنه او هغه کې بیا هم خلک ریسټ نه کوي کنه لکه خلک چې نه مړي صحیح بشي صحیح بشي نو زما په خیال هغه بیا رو چې څومره په غي لوډ ورچا نورم خرابي لکه ته کرایم پیادې او هغه چې د سیاغه پټي وړي اچھا هغه کې دا سه دې مینا چې کله کرایم پریوزي کنه نو یو دم پاغه ودریدل نه دی پکار په زوره باندې تاسو ودری گئے با خامخا زکه چې اب په ځای نه پرې دی اچھا هغه تاسو واپس کولاوې ضرور خو تاسو سنه سهاراونی سه او تاسو یا دیوال وی یا کرسی وی یا سوفا چې سه وی هغه سره تاسو ودری گئے او لائټ دا سه اوکے دا سه یا صدا شزونه لکه دا ټایپ دا سه کب بیک کې پرلاوی کلاس وی کلاس کی وی نو دا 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 سه دا بالکل جیم پاتی شی بیا هغه واپس راتلون کې او بیا هغه کې ډېر سرجری او یو شی بل شی ډېر هغه کې ډېر مسلې جوړې دي شي نو خاص کردا یاد ساته چې د دې شی زو احتیاط ساته او یو بل شی ما ته راایا چې یوریک اسید والا چې کوم مریضان دي دای هم بون چې دی هغه ډېر ویک وی نو یوریک اسید والا کسان چې دی هغه با د خپل خوراک سبزیان سبز زیاتی بخوري پته ته چې دا ستی زرا لیکنه مې چای دی پیچھے ها ها باندې تا نم لیا کا جوړ دے نو هغه چې دی هغه بد دی شي ډیر خیال ساتي خو خبر نه خوري ثانک یو ډیر مننه دا د کاور اخلا گرین ٹی ګوره موږ سونه خیال ساتو د ډای صحت صحت اچھا جی نو دا یوریک اسید والا چې دی یا چې دا چا دا خپې تلی چې دی دا سوزی یا درد کوي یا تاسو دا هیل چې دی پونده چې دا کله که تاسو خیال وکړئ دی کې بازو کا داسې لګي لکه شیشه نه نوتی دا او د سړو کې پشان فیل کی فیل کیږي هغه وی هغه مډو کې وی هغه ستا بالکل سکن ترور سی هغه تا ټچ کوي دلته زما کې سره تاسو به دا اوبو دا فریز کوي دا بوتل چې دی دا اوبو بوتل به فریز کوي فریزر کې بکی دی چې هغه اوبه چې دی هغه واور جوړ شي هغه چې کله واور جوړ شي نو تاسو به پس مکه کې دی او هغه باندې به تاسو لکه داسې مثال به رولینګ ټایپ کرولینګ ټایپ تاسو به دا ټایپ لکه دا داسې اچھا تاسو به داسې چې دی پاغه باندې خپل دا خپو پوند چې دا پوند وړې وړې به او داسې به تاسو دا رول کوي د خپل لاندې هغه سره وا تاسو ته ډیر زیات او ډیر انتهایی فرق راځي اوکي بس زمونږ د روز ایکسرسایز سیګمنت ختم شو اوکي اون تو جس نے جو سوٹ پا کیا اچھا اور میں ملتی ہوں ایک ہماری جو ہے تو اوکے ملاوی کو ملاوی کو ملمنا میں بھول گئی شاید خیر زمون یہ ملمنا دا خستہ چونکہ زنانو پر حقوق باندې خبر کی گی ناغه مونگا راغواڑ وغیرہ سر گپ شپ لگو روز باغی پوری خستہ ڈریس چینج کرا بشی دما خلو بیا واپس راز جی د بریک نه پز ته بیا وایو هر کلی سټڈی مشی جی او څنګه موږ ویلو چې د بریک نه پس راشو نو موږ سره زموږ یو خوګه خسته خپل ملمنه ناشته وی جی چې اسمت کاکا خیل د دینه ما دا یو سوشل ورکر دا یو انټرپرینور دا نور زنانو د پاره لاري جوړول لاري خپل یا نور زنانو ته بزنس فراهم کول یا بزنس ایدیاز ورکول یا د غید پاره حل زل کول هغه داسې ځلې ځلې هم او کوشش یې دی چې آیا حکومتي سطح باندې هم د زنانو چې کومې مسلې دي هغه خلکو ته په ګوتو باندې کینو اسمت کاکا خیل ته ویلکم کو اسلام علیکم اسلام علیکم څنګه تاسو ښه شکر الحمدلله جی طبیعت مزاج الله فضل دې ډېر مننه جی ډېر مننه تاسو څنګه جون څنګه روان دي اسمت بیبي جون بس روان دي ډېر په منډه ډېر په منډه تړه د سحر د گرمی پته نه چلی دا ورځ دې سي روان دي هفته د سشو کنه لکه د غنټو حساب د غنټو حساب په منډه دا څنګه چې د پیسو پته نه لګي چې هغه د زرو نوټ چې دین هغه لسو د پینزو ته ووري د پینزو زرو هغه زرو ته ووري د شانتي د وخت هم پته نه لګي پته بالکل پته نه لګي په منډه شوی اسمت بي تاسو یاد کوم زه زما تعلق جی بیسیکلی زخ پلا پشاور یم دا ما چا ته د سیویل نه دی خو زما هزبند د 400 ډیسټریکټ دی کنه تحصیل تنګ دی من د 400 دی من د 400 دی
خو زما دای چې څنګه وادو شو د وادو دوه مدرې مله داړي پرسنل خبرې دي ما چاته کړې نه دي نن فرست ټایم کې نن فرست ټایم زګا چې تاسو کور ودانې چې دی هغه زموږ د کلی دي نو زما چې زوادو شو دوه مې درې مرزوا نو عموما ډېر خزي خپل شخصیت خاون تاړیم نه لکه سر نیم چې دوم د خپل پلا طرف نه چلی خو بس زما خپل یو دغه سوچو واده خو زه بل کوم نه هم دغه یو دی چې ښه دی وکړو بد دی سو دی او دی قبول دی قبول دی بس سر سوچ چې کیږي نو ما د هغوی نوم هم دغه کړو اسمتا رکا کا خیل او پرمننٹ ایڈریس ما چار سدی ڈسٹرکٹ تک واو زبردست نو زه اوس چاتم پته نه چلی زه کم زم اصل کې دا خبر ما غزا کنه چې وی د خزه جون خو بس د خاون پوره بس ما خپل پوره لکه د خاون سر وقف کړی دی ها نو اصل کې زه يم د پشاور خو بس زما ایڈنٹیټی خاون تلاړه نو ټول دنیا نه ته او دا سید اسمت بي زما خیال د شروع نه د ازل نوم دار روان دي چې د خزه او د بچو په جنګلو بیا د خاون په نوم باندې کیږي بس بس خلک وی چې پلار دغه کوي وی نه پلار سره اٹیچمنت خو ما دا خبره وی چې لور ودیږي نو مور پلار وتی چې لوري په ډوله کې لاړ په جنازه کې ورو بس ما غشي تمام بس ما غشي ما غشي او دا یو خوشي دي او دا دی یو پښتني مرمنې دی یو پښتني خزه د کوالټي ده چې هغه په ذهن کې وساتي بس ما غشي هلې زلم کله نه شروع کړي هلې زری دی دا خو تقریبا بیا د چاسدې سیدون کې یو داسې پښتون چې زما په خیال هغه نه غواړي زما خزه یا زما لور یا زما مور دې بار په سړو کې کارو کې هم دې سده فیکټ زما کیریئر اورال چې دې شروع شي دې 17 18 سالو شو ایجوکیشن نه شروع شي صحیح ټیچینګ لاین نه ٹھیک ټیچینګ خو خیر ډیر خو یو دغه دې چستا یو اداره ده طبقه ډېر مهذب طبقه د سټوډنټ او د مور او پلار او د بچو تعلق دی خو چې بیا کله سماجی لایف تر عالم ظاهر د مختلف ادارو سره سماج طرف ته لار عالم تاسو خبره چې څنګه په پښتنو کې ډېر زیات بد ګڼل کیږي پبلک تر اتلو پبلک ته د زنانا خو ته دې کې چې زنانا سمرم ماډرن شي سونه ماډرن شي سونه فور خزانه د پبلک کې نشي کوي زما د چې زما یو ډېر خوش قسمتي دا ده چې زما هزبند زما شاته ولر دی لار چې دی کنه هغه پوه شي چې یاره زما د لول لمه داسې تربیت ورکړې دی چې دا به په شرافانه کې ځان سیف ساتي کله یو خاون خپل خزه جج کی چې یاره زما دا خزه زما نه علاوه دا بل چاته نشي کوي نو هغه کانفیډنٹ لیول یې سي یو روډ چې ګوري زما دا خور چې دی دا په هر ځای کې ځان ساتلی شي بس هغه ډاډه شي بیا ډاډه شي هغه بیا لکه د بیک بون کار کوي د ایجوکیشن لایف کې چې زوما تھرو اوټ زما کالج یونیورسٹی خپل سیٹ اپ میں ہم دے اسلام آباد کے اسکول کالج اگے کیم زو پرنسپل پاتشو 2020 کو رہے نو دا بیا دس شو بیا سما سماجی لائف شو اعتماد مست دے پلار رور خاون دا اعتماد مست دے او باقی ستاسو خبر ہے چې زمونږ د پښتنو د پاره ډیر مشکلات دي خزو د پاره دي کې سروایول کول د اساسان کار نه دي هغه سړی بیا ډیر ډیر برداشت کوي ډیر برداشت کوي چې کله یو خزي لور سپورټ کوي کنه بیا هم ډیر ډیر شروعات کی بیا پتو چلیږي د خو د بدن پتو چلیږي چې زما د خزه ټیک تا چې څوک سپورټ کوم دا ټیک روانه ده او ما کنه چې هغه ول جج کی کنه هغه وی کنه وی ویتلی ها جی ویتلی ویتلی هم دا شنه دا مشمن شته ماشاءالله الحمدلله جی درې لوریا فیملی لایف سنگ روان وی فیملی باندې اکثر سه هم دا کومن جمله دي چې وی د بار زنانه چې دی کور نشي سمبالولې یا دا غو د مشمن تربیت نشي کول یا غس خرګنې له ټیم نشي ور کولې نو اسمت بیبي د ټول رشتو کې سنگ ده صحت پوری ټیک هم ده ډیر خلک به وای چې مونږه پیدا کوو اسه کې بیلنس نه پاتې کیږي چرته یو هاوس وایف نه ناشته دا 24 اورز بچو لپاره وقف کړي دي خاوند لپاره وقف کړي دي کور والے لپاره وقف کړي زمونږه لایف چې دی کله یو ځکه کله بل ځکه کله یو کار خامخا بچی دي تا نه پورا اټینشن غواړي ایجوکیشن کې غواړي تربیت کې دنه غواړي خو بد کې غواړي ایون کپړو سلیکشن پورې تا نه غواړي هغه یو بهر چې کوم خزه ګرځي هغه غشنه ټینشن نشو ورکولې لکه ډیر موږ کوشش کو چې خپل توجه بچو ته پوره لاړ شي خو بیا هم میسنګ شي او کوشش کو بیا هم چې کم از کم صحت پوری لکه بیا هم هغه شي کور خو زما نظریه دا ده کنه سم بي چې سمرا زما په خیال یو ورکینګ لیډی
د ټایم مینج کولو کوشش کوي هر رښتې ته زما خپل دومره په کور کې ناست زنانه نشي رسیدلې دا هم یو ټیک ته ولې چې موږ بهر کې چې من د وی تړ وی موږ ته پتی چې فلان ټایم کې به موږ زو اگزیکټلی نو راځه دې نه پهل پهل د خپل کور کې چې کار دی او د کښې چې دل دراتلم جی نو زما په زیمه چې کم کارو هغه ما کړې د نظر غلې د کوي م کنه چې ورکینګ لیډی همیشه هغه هغه ته پتی چیرې کوم ما دا ونه کوم ما په سبا سبا غوتو چتی او دا کور کې چې ناسه خو بیغم هغه چې کنه اوس مینو کو سبا او کو سبا به ونه کبل ورځو کو نو ورکینګ لیډیز دای چې هغه د ټایم پابند دی هغه د رښتو په قدر په هر شي پويږي کلم د یو بل زنانه د پاره قدم اوچت کو د یو بل د چا د سوچ د پارم کله هغه سوچ هغه اگر چیرې ز یو زنانه یا ز چلو د سنز نه ور تیر نه په ماړو سخت نه تیر شوی خدا چې کمی غیر چا پیر اوسی گیا دا پرابلم زیدی د आवाज بز جوړیږي مطلب د چکل نه مینو د دې یو سو کالو شو د خپل د ایجوکیشن لایف کې مونږ کنه نو ما به پرابلمز کته چې زمونږه دا ماشومان جنہ کې چې دي کنه کالج لایف کې سکول لایف کې د تاسو پرابلم د خو لکه بای نیچر مطلب منگا بدا خز بارے کی خبر کو وہ سماجی کارون اچھا شروع شو پا گراؤنڈ کے دس اسی دن ماو کرتے چاہے دا پارا با یو سو کالو شو مطلب پانچ چھ سال اسمت بھی یو کال اخلو جی ہیلو اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم علیکم وعلیکم السلام سو کی اسے نام ہم دو چر تنم کال کرے ہیں زینہ جی بھی خبر کم بیبت آباد نا سٹڑی میں شیدے توائیو دی ٹی وی آواز کم پا مونگ سر خبر ہوکا ٹی وی آواز میں بند کر دی جی تال سنگ ہے یہ شکر الحمدللہ سکے سکے زو بس کور کے ما کو تاسو خبر پروگرام کو اریو پروگرام تاسو اورم کو دانن چھ میں پروگرام وری دو دا عصمت بی بی چھ ناس دا دا چار سا دے دا زمین دا کلی دا زم دا چار سا دے ما زم دا چار سا دے ما تال سنگ ہے یہ تاسو پروگرام نا دیر وقت نا اورم ازو ڈیر مر ڈیر نے پتہ کس کے چار سد والے ہاں بس اتباد کے بعد شے بس دلتا ہے ما خاون میں آرمی کو اگر پیر شوی دے او زین دلتا تی میں کے ملازم دے زپور کے بس گنڈل منڈل کار کو نو میں اسمت بھی خزل تک کار نہ ور کی مطلب ہاں کم قسم سوشل ایکٹیویٹیز دی دا بس اسمت بھی بس دغه دوسی شروعات کو وی ارا تھا چې بس تا فکراغ لے او کنه ما وری د زنا سوما نو ما وی ما ست نه تاسو کوم چې زما دې دې سلامونه ورته وایې وعلیکم السلام زما کلیواله دا او دا خدای مرو جوړ ساته خوشاله از تاسو سره یو پروگرام ګورم خو دا اسمت دې چې راغله دا نو ما وی دا خزل څه کارونه مارونه ورکې نو لکه تاسو چې کوم خبرو کا پښتانو خلک خزه بار نه فری دي نه بس لکه زم کور کې ما خو زما شوقونه ډېر دي چې زه مطلب یو بوتیک کولو کما او زما دا کپڑو شوق ډېر دي او زه ګنڈل منډل کوم کنه صحیح صحیح بس دا اوس ګورو اسمت بیبی نو ورو چې اې دې څه څه کوي ښا ډېر مننه ډېر مننه دا ما خبره شو چې بہت کچھ کرتے ہیں خواتین جنہیں ستا جامعے ان کپڑے ڈیر زیادہ خیستہ دی کدہ سوٹ پایا سی مینا زبا لگو درے کم جی جی پلیس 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 اچھا جی دا سوٹ تے جی نن ماتا سپانسر کرے دے مشال خان مشال خان تینک یو فار دا اے مشال نڈا سی کڑی سی مشال نڈی نہیں ہے کڑی ہے ڈیر کیوٹ شاندی جی نے دا ماشاءاللہ اندل تا ٹاؤن کیو سی گی اور دا داغی ڈریس تے اگر ما تا دا گفت کرے دے چھتا سنن پا شو کے واچ ہوئے دا گورے دے بس دستا شو آو دا زما شو اے تیرے ہو گیا یس تجھے پسند ہے تو میں تجھے دے دوں گی نہیں مجھے پورا نہیں ہوگا اچھا خیر تا دا پارا با سیٹ کی سے خبر نشتا اور دا تاسو فالو کولے شے مشال انسٹاگرام باندی دی پیج مشال خان 14 مشال خان 14 باندے تاسو د دې چې دې پیج فالو کول شي او خپل خپل ډریسز دي اختر د پارا ډیر خسته لایټ کلرز راغلي دي او دا تاسو چول شي او خپل خپل اختر چې دې هغه خپل کول شي بہت مزدار لائٹ کلر دی خیستہ کلر دی او دا چکاری پی کم کڑے دے کنا دا ڈی خیستہ دی یونیک دے لگ ڈیفرنٹ لک ور کئی نا زمان خوش شمینا دپٹے کا سٹپ بھی سونا جی رکھا ہوئے نو جنکے دا دی کنا جنکے
creation or the colors are lubicated in the first time. MashaAllah, there Mashal us car start ko new bilkul. Khud dir khuli car start ko or the town like that time laga dir a most favorite shevida. Good, MashaAllah. Hamlo Asmat bhi lagya ro khabari ko gur chaya. دیوی چی اسو کالو شو چی تاسو شروعات وکړلو نظر میں چی ابو کو زکه خلک پتہ منا سی سس کوي زکه مې بشه دین خپل فارم روڑی سی ویز روڑی جمع کړي دین منا نه دا چا کالو یو خزون دی علاقې 400 دی 400 خپل زه خپل خلک اس یو خواګل لګی نه ټول موږ خپل خو بهر دا یو قدرتی شی دی او دې چې کمې کنه چې دوی سلای یا بوتیک دغه دین پهل خو دا وې ما چې یو آگاهی ورکول دی Like a boutique, your business thing. Your business. Your business thing. Padhe maane hum maa kar kade de. Thik shwa? Pal proforma de, maa ta pasi teri kara lik padhe ki hum munga laka kar kade de. Baaz okaat boutique de khu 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 chale, o aga shan nishi chalo le. Bia da aga zem, aga boutique ya aga setup munga highlight ku idaro ta. Thik. Mukhtalif idari vi aga yuta highlight ku. Dir khu vi no aga munga government sa ta maane highlight ku. Achha. Thik shwa? نو دې کې دوانه یو پارٹی دوه پارٹی دغه شي کنه نو کومه یار منس نو هغه مطلب یو خزه د زنانه د غریب بد لګیا د خپل کار کې خل لګیا د مصروف ده نو غیت یو هیلپ ملو شي گائیډ لاین ملو شي ورته او د سی پی ایجوکیشن کیم دی د سی نور زمونږ سماجی کارو دا یو بوتیک مو وی نو د دې بزنس ته نو پهل خو زدا چ پدې کې هم موږ کار کړی دی اوکي لکه دی ایزیلی تاسو کانټیکټ کوئ او یو ویل کنه چې ماته د خپل سی وی یا خپل تاسو کوم چې پروفایل دی هغه تاسو شیر کړئ هیلپ مان کار کړی دی سونه دا غي د وست کیږي هغه نه چې لکه تاسو لا براشی او زه بوالی او تاسو وکی نه دا سه نه وی باس خلک ذهن کې دا سه سوچو مو کی بټ تاسو ته یو گائیډ لاین در کی تاسو لا یو آیډیا در کی یو لار یو آیډیا یو لار یا سو کنسرن کس ادارہ یا چې سې دی اغي سره تاسو ملاو کی نو تاسو خپل کار چې دی اغه روانو ایزیلی ایزیلی هیلت باندې تاسو وینئ هیلت کم زم ټارګټ کړی دی کم علاقہ یا کم ځای کې هیلت کې دادی چې زمونږه پکې پکې کې خواتین چې دی کنا دا نرسز دی ته ډیر زیات مسلې وي نو کال یو نیم کال مخکې سو کې ایکسپټ کین وجود دا غي نه ایکسپټ کی نو دا وی دی چې پروجیکټ ختم شو دای په پروجیکټ باندې راغلو 2 ایئرز ډیر لوی مسله وا هغه بیا لاړ زمونږه ڈی جی ہیلتھ تلاڑا کا مسئلہ غیر کہ وسرما ڈیر ہیلپوں کو صحیح نو دا دے پورک کے پی کے خواتین خبر ہوا خدیر ماشاءاللہ نو بیا دے چ ما سر 4 صدی خپل چ کم زنانے دی کنا دا ہیلتھ والا نرسز نو کنسرن چ کم دا دغه اغه رب تو کن دے سی پدی دا پورا یو فورم جوړ شو پکے پی کے ستمانے نو هغه الحمدللہ او ز نیشنل د قومي اسمبلی نه او د صوبایي اسمبلی نه بس پاغي باندې باکا د قانون پاس کیږي نو دا یو ورکوټ شي نه دی اچیومنت دی دا یو موږ د لوکل سطح نه دا خزي دی مطلب غریبانه لګیا دی 2 ایئرز من لګیا دی یو مطلب ډیر زیاتی ظلم شو بهرال چیر سے شوی دی نو هغه تاسو بابا کده په قومي سطح او نیشنل سطح باندې بداغي قانون پاس کیږي نو دا یو هایلایټ شو دا شي بالکل اور لکا ہائلائٹ ہم شو خلق تو داغے اویرنس لو شو پتہ لگی اویرنس پتہ چلی چبی دا سکی کے لگیا دے سوک مونگ دا پارا آواز اچتے ہی لگیا دے ابھی تا ہم یو دا فورم پتہ چلی بالکل لاری پتہ چلی دا تب خپل مسئلے چر توڑے جدی ہم پتہ چلی گئے دل خلق دسی زنانا چونگا مس گائیڈ کی گو چونگا پرابلم شتا خو پتہ نہیں کی سولوشن پتہ نہیں مت لاری سولوشن پتہ نہیں سمونگا لار شو چرتا سوک سو چرتا پدی مونگا زیاتر خزه غلط کنا اج پی نشتا نو التا داشی مینا چاغی ته په نه وی نو بیا غی یا خو کار پری دی نو مونږ یو ډیر خ یو کار کارکون خزه بو وای اغه نه مونږ محروم شو هم دسه چې داغه اغه یو ډیر خ سرویسز به یا سب مونږ ته فیسیلیټیټ کین نو اغه نه مونږ محروم پاتې شو دا څنګه مینج کوي دا هر څه دونا بس کوی د الله فضل دی ها اللہ کرم دے دخل کو دعا گانے دی دیم دا چی نیت تے صفائی کنا منزل دے درتا سان بل دا ہم دے چی لوریانی دی زما پھخا لوریانی دی لوریانی دا چی اغه خاصم د مور نیم رائٹ ہینڈ رائٹ ہینڈ وی او د مور ملگری ہوم وی لوریانی د مور وی مور د لور ناغه کی بعد چی د کور یا د خاندان غ کارون روزگار زما پھخا لوریانو پر سر باندې وی تقریبا الموسٹ لور خدا سی وجز بوٹی دے کہنا چاہ بل پک دینی پلار پکور چکی نہیں کہنا
دا سوري د خاون په کور کې نه بیام د مور پلار د مور دعا کوي داغي خدمت کوي په یو आवाज باندې را رسیږي ورته او دون مینا او دون رحمت چې د په یو کور کې راوري کې نو څنګه خوند دا خبره ده چې کور نه چې تاسو ته سپورټ ملوي کنه نو هله یو خزه مخ کې سروایو کولی شي نو الحمدلله زما بچی شو زما خاون شو چې سم راغلي د ما سره ا وخت ما وکړ نو دا ډېر وی یو غټ مسره سپورټ دی لوی سپورټ دی ګور اوس هازبند چې اوس ماشاءالله څنګه چې تاسو دی اوس راغلي دی تاسو سره ولاړ دی تاسو بوزی راولی لکه تاسو ته یو سونه سهارا د یو سونه تحفظ احساس کیږي چې بای ما سره هغه کس شته ما ته د دې دنیا بیا نو پروان نه چې دا زما شاته یو مضبوط انسان ولار دی چې هغه ما دا هر طوفان نه هر سخت نه هغه ما سپورټ کوي هغه بچکولی شي ټول نه زیات لاس چې دی هغه د هسبند یا د پلار دوانه په خپل زمانی دی اچھا کوواده نه نو د پلار دی اف کورس پلار ورور کوواده شو زمونږ لکه اوس یو شی حقیقت دی بیا د خاونو ضرور زموږ لري ختم شي اتھارټي دی خاون سره رااله نو خاون کو درته وی چې دا کار کولې شي خزه پی کولې شي اوس خاون نه نه دا خاون ته دا کار نه کینې به ضرور مو پلار هم پکې نشي کولای نشي کولای مزاج خراب شي پرابلم اوس کو زیته ډیر یو ته بریک مال دا به لی زب یا نام زکه چې زما دا ټایم زو په سر دا دې نه ته پاسه سر سر دې زو چې وړو کې شاته بریک اخلو زر زو زر راځو ویلکم بریک نه پزې توا یو ستړي مشي خاسته خپل ورځ د نه ورځ د جی په ډیر ورځ غوخه ولې نه روز غوخه ځکه نه چې مونږ غوخه خوخو نه مونږ دایټ باندې مونږ نه غوخه وینا منګل خلک ما ول جوړي مونږ یاد نه منګل بوت غوخه نه وی لکه دا ولې نه وی بس ته غیب هم چرته آرام کوي کنه ته وای چې بس 24 غنټه غوخه وی او ته ورته نه شوکی نه یو گوش کی نو بیا ګیلا نه ولې تاسو کوم کنه چې لکه دا غوخه دا کسبان خو په عام ورځو کې چټي کولی شي په دې منګل بوت والے دا دا تاسو ته جی کوېشن دی یو او دا تاسو په کال کوي مونږ له بده تاسو جواب راکوي چې اخر بدو کنه چې ویډینګ هالز بو نوې به اتوار پیر نه جمعه هفته اتوار او شې دینو د خلکو ودونه چې دینو چې د ګل دروازې واده شو دا نه شو د چا چرشنبه ا د ودونو خوند مرګ شو هم دسه دا ا بدونه مزه به راځي واده به شو کمر هر څه چې دی هر څه کمر شلای او اصل کې مسله دا شو مینا ودونه ډیر زیات شو زینوی په حال زینوی خلاص کوم راځي ورکړه کنه بوکینګ کړي کلونو مخ کنه خا دا خو کلونو مخ کې نو بس مزید چا شوې ته بوکینګ کې نه میری کوئی ابي اراده نه اراده نه میرو ته نو بس بیا یو حال خپل شانتي نه چې زما کوم خو خو دا غلط دي رغه سره جوړ شو اسلامي رغه نه دي خې سر جوړ شو بیلز پنو مو کوم یو هغه زما ډیر خو خو چې بیا زه خبر شوم چې الته چا واده کړو کنه نو ما وی په زړه باندې مې څه درد راغی نه کر او بیا د مزي خبره چې هغه ټول شورغه چې دی شادي حال چې دی صفای هستی سیمټ گیا ما کاوه ما ختم شو رښتیا ها مې دا به چر څه دواله نه نه چې خیره به نه مینا ستا خیره خو مونږ سهار مو کوي تاسو پټک ټوک کې پوره شو حیران ورته پاتې لکه زما وی دا زما دومره خو خو لکه اوس پلانینګ کنه چې سالګره به کوم دلته خو کوم بس سپیشل به دلته کوم کنه ډیر هستوریکل ډیر خسته جوړ خو بیا زه خبر شوم چې چا د غلط واده کړو کنه نو مې خالک او د کیار ما سو مې بہ گئے مې یا الله خو چې قتل مې میاش پس شي خراب دړې وړې ها دړې وړې مې د زړه اخ چې دې دا شته فش مو دې شته دا خو وای دې څه جو اه نکلتي هي اثر کې دې شي لګي دې لی وی اس پته نه چي لکه مې دا دا زما ډریم ته تس ته لاش الله دې خیر کړي تو سنبال لے ما سنبال کړ خجی رازو کنا اوس اختر پاغه چې تیاران یې سکړي دي س کدی خو ډېرې سرګرمیانې وي او کنا څنګه سره سروې مارمې ما کوستو کنا چرګ بغ واخلو کم چنه چلوکي صحیح چرګ چرګ حالات خو چې کوم روان وي هغه خامخا خدای چې غستم دی ها ماشاءالله دا د مخ کې چې والی وي دا خي ها جی لکه ارزان بیا کې د ته ملو مړي ارزان کې خو بیا زړه خپکیږي کنه هغه ټایم ډېر بندا سره د سره موشن اٹیچمنت اٹیچمنت خو کوتي اورز مخ کې مراولې کنه هغه تا نه غره نشي الکه مړي هغه هغه چې تا ته ګوري کنه داسي او فو هغه ټایم بندا بس دا بل بل شي او یک چې دا په گاون کې نور علالي کې کنه او دا غوازونه اوري او د دې سده په موګي باندې تاوي کې راځي کنه اې ته خپل پتو چې زما نمبر را روان دی خو ګوره دا سمره لکی دي کنه دا الله پرا کې قرباني کې او دا الله لار کې روان دی او ډایرکټ جنت ته جنت کې وې سروي شارټ شي وې دي
لکه وی منډیانو کې ډیر بد حال کلی کې څه حالات دي کلی کې خوشتا الته خلک ساتي خپل کورونه کې خلکو ساتي ظاهر غوي غټ غټ کورونه دي پټي دي ساتلې شي یو یو کور والا هم کو تین چارو ساتي نو یو خپل لار کې درې دل خرصولي شي هغه ته څه مسله نه ده مسله زمونږ دی سيټي سايډ ته آبادی پی ډیر ده آبادی پی ډیر ده ترانسپورت مسله ډیر خلک وی چکل یو دې طرف نه راوسته نشي نو دا یو وجہ دلته پی ساری ترانسپورت هم دوم رگران دي نه ترانسپورت هم ګران شو بل هر بنده تلیم نشي نشي تلی لکه بیا پکې دا جې رغم کنګرو وارسته کوم شي دا شیم دي بیماری نه دا خیر دي څه پته شته او دا انسان ډیر افیکټ کی ساری خو کوي کې خو انسان تم ډیر نقصان دي دي لکه چې مونږ واخه او خرو نو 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 چې الته لاړ شي وخت مکه یو دا سي غوا یا می خاغي ته وی او غته ټچ کړو را کو نه تا تم راځي نغه دې چې وی چک کول بیا پکار دي کنه لکه خامخا چې چک کول نو ما خو بلګو کنه غوګونه دغه وی بازو کا کوسته دسي ساري بيماري غوګونه کې ډاټس وی داني ټایپ وی نو د دې لکه چې زم نو دا خو عموما کو زمزم نو ما تخپل پته چې د بس دی باندې وی سپرې کې ګل لګیا دي سبا غرز لګیا وکنه هغه موسم به بارانو نه وکي ګدا به کیږي هغه کی نو سبا وی وی دی وی دا خو به دې سره لګي یخنیم شو هغه سارو غریبانو باندې خاصم روزانه سپرې غانې کیږي کی ورته تخته بيماري اجزا دې نه مسالي اسکین ولا حق اسکین ولا حق پولش کوي نو ډار ما ته راولي کنه ډار ما ولا ډار یره کسند غریب مزي دا دا مسلسل سکن ټریټمنټ به ته ملاوي هه په دې اختر کې خلک په سربو باندې فوکس کوي پجامه پیزار دوم رنه ها دا څه نو ته دا هغه ته پته چې موږ واسم په کچن کې یو دا میک اپ کپڑے خو بدونګا سم خره دا واړه نه پويږي یار دا وړو سره پس دا واړه په کله پويږي دای خو موږ نه سمیا خبره جامې وځي نو هغه وای چې په دې ته مناستي چې درې جوړې تاسو موږ لا په دغه کې جوړې کړې دي ورکو کې اختر کې نو درې و ټیک موږ لا په دې کې موږ حالانکه دوی ته دا پته نشته چې تاسو به هم وخت دې نه دا په کچن کې تیریږي په کچن کې تیریږي مور سره بولاړې خو هغه د جنکو تیری کی کنه دا واړو واړو مشمه چې 6 7 8 9 واړو جنہ کې په ټیک ټاک کې نه جوړي ټیک ټاک کې جوړي او خامخا باغې لته نه جوړا چې هغه لږ جوړا چې درې ما ته خو تصویر نه بوکاږي کزنس ته بخې یو بل ته وایي چې کپڑے ضرورت ته ما ته اول نه هي ویلې دی وې درې جوړي ایت ون ڈے ایت ٹو ڈے ایت تھری ڈے ما نه پرون زما دو ملګرو وې سری شوهنا وی چل هم جات زوچ زوچ لار شد اختر شاپنگ کو ما زما د اختر شاپنگ پکره کې او د قربانه ل می خده ما دک زما د اختر شاپنگ ما ضرور نکو نور کی کې نو بل داتي بينا دونه کپڑی وی قسم دې دا بچرتا چو دا بچرتا او دا سي مصراف دې قسم دې کاغا پرون هم دا سي ولانو ما دې المارو ته قتل ما ایکس سټینډ زو لګول کنه بیا یو روم فالتو واغي کې زکه چل مارو کې خو نور زین نشتا هغه امر ما چي لاندې نو بیا ما دا سه قتل نو ځان کې بیا سه یو هغه شانت رااله مل وی دا چرته چټي ورس شي چې دا ټول چې دی بس هغه کوم او دی نه شانکی او چې دی بس او او دی تکې نه ما زه هر یخنیانو کې چانټی کوم هر ګرمانو کې چانټی هغه میجر دی کنه هغه بیا غټ غټ بکسې لاري شي او د سه پدال تخ او خچ دا بلی زنه بیا د سه تک بکس کولو شي کنه او کولوي دا نه بیا ته لګي خدا خو زما ډیر خسود نو دا ډیر خو دا نه دا خو ما ته چولو ډیر کپڑے د سه چې د بندن هیرو هیرو نه چې تکره چانټی کې پته چلیږي چې زما خپل سوف په دیرو دا بیا ته غشتي مې چې خدا د لاس نه دړه کړي کنه کړي او چې ورکی ندم بیا ته احساس کی خدا دام لړ دام لړ دام لړ دا خیر د زنانو تړلې کارونه دي زنانو خصه اوس بلګه سیاسي حل ځل بلګو نه پکې مونږ ټچ کو یو زنانا چې ایز ا پولیټیشن راشي نو ګرانه وی ټف فیروز نو څنګه دغه دغه کې سو خاندان کې شتا چا فورس کریس بای چوایس را لې څنګه راغله نه جی بالکل بای فورس خو هرگز نه ما پخپل شوق معنی زما چې سونم کیریر دغه د پخپل شوق نه ایجوکیشن نه والا سٹارٹ میں دی ایجوکیشن نه غسی سماجی کرو نا صحیح دغه شان دام شو نو زه چې کم دې تر اغلم په خپل شوق راغلم ډیر ښه د ما خپل د نن یو شوق دی جذبه دا بیا باز ماتم پته چلی کی چې الله فضل یو بازینو کې مل خو دې سکل را کړی دی ٹھیک بس دغه یو دغه جذبه د لاسه شوق او دې کوم سمره وخت شو دې کې اوسو تقریبا 7-8 سال شو ډېر ټایم شو ډېر ټایم ډېر ټایم شو بلکې کې دیش دینه مخ کې نمشي وي او ماشاءالله دا سخکاری کنه هغه ټایم چې بس ته به وای چې خدای پاک چې دی خو بس پته شته چې سبا کیږي اوس لارې تقدیر دی نه ولا کوي او سمه یو خولې وی کنه باز پرسنالټیز سب پرسنالټیز وی چې هغه سره هغه شی سوټ کوي باز وی کنه چې ورته وګوره ودا وی هټ اتر اتر دې چیر نه کوشلانه
خوش کیږي نه د چیر نه خوش او داسه لکه فیل کیږي نه دغه دوران کې مڅ وکړل دا ډیفینیټلی یو اودر شي سړی سره یو سیټ راشي یو ته ډایرک یو خبره کوي کول شي پارلیمنت ته تلی شي الته راکول شي نو الته بیا سیساس ان فیوچر یا داسیس اپ کمینګ س کیږي لګیا دي ګور یو خدای کنا چې پولیټکس تا یو فورم دی او مین ټارګټ چې دی کنا زمونږ عوام کی کارګول دی د دې مسله مسائل چې دی کنا دارو کا گل دی کو زمونږ لاس کی حلقول نو غبې حلقو کو حل نشي زمونږ لاس کی نوی نو کم از کم اغه مسله روچا تا کا کنسرن زیته ورسره هایلایټ کولې شي هایلایټ کو بویزا چې دی دې کې دادی نو دادی چې کافی لکه د زنانه حواله سره الله په فضل ما خپل کارونه کې فورم یې دغه استعمال کړی دی او په دې فورم کې څنګه چې ما وې چې اډوکیشن شو هیلث شو دا بوتیک شو د سې ډور ډیر سیزونه دي چې دا ما هایلایټ کړی دي خپل د سیاست په فورم کې دا مطلب یو ډیر خو مطلب زوی مچ د ما د پر یو خو خبره ده صحیح پروفیشن جلسی هر ځای کې بالکل اف کورس تاسو په پولیټکس کې شته او سومره ده مینا بریک والی بریک باخلو دا خبره ډیره مزیدار ده دې ته واپس راځو وړو کې شانت بریک دا بلګ نه ویلکم بیک جی واپس راغلو خبره ډیره خوله روانه دي او ډیر خپل ملمنه ده نو هغه نه واپس راځو ټو بی کنټینیو چې هغه خبره مونږ ته پوسټ کوله او هغه ډیره زیاته ضروری خبره ځکه ما ته یاد اوه ځکه چې هغه دایو خبره وا لګای بجای آیه والا بڑا مزه کر دی ہے نہ کر کرنګ لګا مصالحه پکار دی ته پوسټ جلسی وی خپل مرشي په هر یو د کور نه والے چې کور کې وی د کور نه چې شروع شي په هر لاره شي په هر فیلډ په هر ځای کې دا کور کې وی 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 بالکل کی دی شي یوریانی یوریانی وی یار په خوند خوند کی می تا دا سوټ چولې دي خوري دا سرکاري اخو خیر غ مینی والے جلسی وی کنه بس ا موږ د ایکستریم تم لاړه شې مینی خو جګړه ته ځي او واو ډیر ایکستریم تم ما ته تلی دي ما لکه ما وکړه کله سوچ کوله زما خور نشته یا الله مال د خور نه درا کړي داغه چې کله به بیا دا کیسه کته مال خدای چې د درا کړي میرے مزه هه تو خو بس اوس مسنه بس مزه هه میرے خو بیا ما سردا نشته ما کله خويند چې وادي شي ودي ټوله مکه مچ کور کې دا ناغه دا سیده لکه وای شاهزاد دې دا خوشاله ازما مور دا ازما مور دا خو له دې رسوي کې هر یو ځای کې جلسی شتا اچھا دا یو شاید کمپټیشن هم دی هر یو چې دا پکار دا لکه فیل کې پکار دا چې څو پوری تا ته پته ته اوس زما مقابله کې یو کس راشي یا زه چا مقابله کې مو څو پوری ما سره کمپټیشن کې نه دریږي کنه زما په خیال بهتري بنه راځي نه دا غي پکار کې نه زما پکار اصل کې کار کې بهتري چې راځي کنه ستا پرفورمنس مخ ته چې شو کیږي خپل پرفورمنس خول شي هغه هم دغه شی وی چې شاته څه شی وی جلسی وی یا کمپټیشن باوجود نو دا خوشی دی انسان تخپل لیول ہم پتہ چلے گی چیزز پسو نو بو کی ہیں ماں کی صرف لاز دی او دو سو دشمن ہم پتہ لگی دو سو دشمن نو دا خشی دی ماں تا ویل دا بس دے چھو دمونگا پوری دا کنا چو سا غشی مونگا کم نویت مانی کم زیتے رسو زمونگا تا دا وی برا وقت تو آتا ہے لکا خنی برا وقت اٹلیس دا ہوشی چی کم برے لوگ دی آگی چانٹی پکی ہوشی چانٹی پکی ہوشی ہوتا تا پگو تشی چی پچا ماں سرور کول یادا میں ملگری یادا یا آگا نتا تا دا غی پہچانی خبتا دا چی لکا دی باز دیر دشمنی ٹائپ کی لاشی اچھا جی اسمت بی بی نند ته څنګه لګی دا چراغ لای شو ډیر خو زه خو چې کلم راځم تاسو یو ځل مخکیم ز راوستم ما بالکل او ډیر خو هغه راځم ډیر خو زم دای چې تاسو دوان تاسو د روز د دې مطلب خبرې اترې نو خو سم زما خو خیدې او تاسو خیبر چینل اف کورس د کلونو نه زګورم مسلمان ته د دې ټي وي دی نه لګ مصروفیت زیات شي دا شو مچ اوس دونه نه ګورم خو ډیر خو ٹھینک یو او دا زه زړه نه ویم ډیر مننه سپدې ډیر مننه زموږ دواګانې ته سری دي او ایڈوانس کې تختر مبارکي تاسو مبارک شه او ایڈوانس کې تاسو مبارک چيلي او سروي چيلي او سروي مبارک شه جی او موږ به اجازه تخلو یعنی زبد سبا پوری اجازه توالم او روز بدنه دی یوه هفته پوری اجازه توالي ایتي ملسو زکه ان شاء الله ایت بعد پر مې او کنه نا پلان باختر باندې وکاو دې زل پلان هکلی ته بزو بس او ان شاء الله زو روغ صحت سره او ډیر زیات خپل خیال ساته ساروی ډیر په احتیاط والے او دو نه خورا کو نه کې چې بیا په خبره چې هسپتال کې پراته او ډریپونه لگاوي خپل ډیر احتیاط وکې اجازه ته او اجازه الله حافظ الله حافظ